السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زنن د نوی درس سره حاضر یم. نن به موږ الجهات السته ویو په دې درس کې. الجهات السته یعنی چې سمتې شپږ چې کوم طرفونه دي اطراف دي د هغې نمونه به موږ په عربۍ کې زده کوو. اوس پښتو کې خی طرف یعنی دای اردو کې ته دای طرف وایي. نو دې ته چې کوم دی عربۍ کې څه وایي دې ته یمین وایي. بیا چې کوم دی ګس طرف ته څه وایي ګس ته یسار وایي. بیا اوپر یعنی بر طرف ته څه وایي بر ته فوق وایي. بیا لاندې چې کوم طرف ته نیچے هغې ته تحت وایي. دغسې مخامخ چې کوم طرف ته یعنی سامنے سامنے ته امام وایي. او شاته چې کوم طرف ته شاته ته خلف وایي. دا به تاسو څنګه وایي الجهات السته یا الجهات السته تو چې سمتې چې اطراف شپږ طرفونه شپږ سایډونه یمین یسار یمین یسار فوق تحت امام خلف دا شپږ سمتونه دي شپږ اطراف دي. دا تاسو یاد کړئ او ځان سره ولیکئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.